دغه دې دا خنه ممړ دا خو بچوایا دغه دې دا خنه ممړ دا خو بچوایا په دې خبرو خپل شي اکثر مازی ګره وا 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 ډیر خدای تاسو ته وجود دی چې ورسته رسول را بش ډیر زر مازی ګره ورسته رسول را بش ډیر زر مازی ګره ورسته رسول را بش ډیر زر مازی ګره پګړ په بیا و ور خوندور مازی ګره وا وا مننه اورز تیر شول را بش ډیر زر مازیګره پګړ په بیا باور خوندور مازیګره وا چتنه باور ک زما کی پیت داوی ها ها چتنه باور ک زما کی پیت داوی هیرو متر ما خام مرور مازیګره وا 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 مننه او دې شیر د پاره توجه غاړ مردا ارشاد دغه دې دا خنه ممړ دا خو بچوایا دغه دې داخلي عمر دا خو په کې وایه په دې خبرو خپل شي اکثر مازی ګره وا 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 ډیر خدای یو ځل بیا وایي چې ډیر ښه مننه جی دغه دې دا خنه ممړ دا خو په کې وایه په دې خبرو خپل شي اکثر مازی ګره دا مطالبه یې پورا کې خر زا ګلا اها او رازرنګ جنې روړ خوشبویان را خورې کړه اها رازرنګ جنې روړ خوشبویان را خورې را خورې کړه نن بیا دې په خوشبو کړه مو اکثر مازی ګره وا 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 مننه رازرنګ جنې روړ خوشبویان را خورې کړه نن بیا دې په خوشبو کړه مو اکثر مازی ګره او سلام درته پکار دې او سلوټ درته پکار دې اها سلام درته پکار دې او سلوټ درته پکار دې ته او نوی نه یو لحظه بهر مازی ګره وا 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 مننه جی او صابر چې منګې او ټپد واړ پکې نوی صابر چې منګې او ټپد واړ پکې نوی خبر چې منګي او ټپ دواړه په کې نوې مزن نه کوي دا چې په ګذر مازی ګره وا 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 ډېر مننه رضا ګل چون کې زه شاعر نه مده خبر ما مخکم کړی و ځکه چې د شاعرانو ډېر جوور تخیل ډېر جوور خیالات دی راغي ډېر غټ غټ خلک دي چې موږ بس تلې کلو کو بار کبدا د مين انتها و چې اصول افزونه مې راوځي کړو تاسو د پاره ډېر خ ډېر زبردست ډېر مننه کوم ژوندې وسرور مې خوشحال اوسې سمره لیسنر تاسو سره مینه کوي تاسو سره غټوله ته زړه ته سلامونه د وخت را کول یو جهان هډې را زیاته مننه مهرباني خوشحال اوسې د موږ سره انور صابر د ټلیفون په لیکه باندې جی دډه مډولینا او دا غا دې دا خنه ما دا ضرور پکې وایا اے ہے نو الکه حد دی وک یار ډیر زبردست دی کی خو ټول زړه یادونه او خواږه یادونه واجی و